هغه بدلا دا طاعت دو څوک نیکی کوي طاعت کوي الله تعالی په احکامات باندې عمل کوي الله متداغي بدلا ورکوي. وان تولوا دغه تبشیر شو او دا تخفیف دی او کته دوی مخواړی دا غینا یا تولوا غایب صيغه او یا تولوا د مخاطب صيغه دی. وان تتولوا کچره تاسو مخواړو نو بس په تحقیق سره دی روم تاسو له دا غاز دا غوړه دی ډیر لوینا چې غوړه د قیامت کا الى الله مرجعكم. بدغه د قران حکیم حقانیت او سره رسالت او د الله وحدانیت او د بعض الموت خاص په طرف د الله رب العالمین باندې واپس تاسو ټول دا مرجعكم الى جميعا او دغه الله رب العالمین چې په هر یو څه باندې قدرت منظور کړي. الا انهم يسرون صدورهم ليستخفوا من او منافقین غیب بعض اوقات کې د توحید خلاف او د دین او د پیغمبر علیه السلام خلاف مشورې به کولې بس به کول په آپس کې نو کله بیا دا ځان به پټ کو ځان باندې به ځان به یو سایت تکو چې زمونږ د مشورې نه یا زمونږ د شیطانای نه او د دې بد کردار څخه خبر نشي. الله وی کتا سوزان پجامو کې را پټم کو او ځانم په کمبلو کې راول غفته ول الله د نظر نه خدا څخه پټې نشي. کله مسلمانانو نه ځان بچ کې د پیغمبر علیه السلام نه تاسو اغیله بچ کم دینو ځان سایت تکي خدا الله نه سایت تکي نشي. سودا شرارتنا د توحید خلاف او د رسالت خلاف ټول نوٹ کیږي. دا الله تعالی چې غالي بذات الصدور دی. الا انهم يسنون صدورهم خبردار پتاقیق سره دا منافقان چې دی اړوي هغه سینو خپل لرا ساسره دا ځان لکس سندو کی دا د سایت شي او خپل چې کوم نه هغه شاکی تاسو او مقصد یې صحیح دی استغفر من دیر پار چې دوی ځان پټ کی د الله پاک نه یا ځان پټ کی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ځکه د الله پاک نه ځان نشي پټولې لیکن دی دا خپل فاسد سوچ مطابق چې موږ دا کم کردار کوو لیکن موږ چا ورلیو. الا حين يستغشون ثيابهم خبردار په هغه وخت کې چې کله دوی راغون دی هغه جامو خپل لرا يستغشون غشیه یغشا په معنا دا چاپیره کول سره دی چې کله دوی ځان نه د جامې چاپیره یا جامې بدلی او یا ځان نه کمبل په ځان باندې راچي الله تعالی په دغه وخت هم يعلم ما يسرون وما يعلنون. عالم دی الله رب العالمین هغه څه باندې دې پټي هغه درو په هغه څه باندې چې ښکار کوي هغه لرا پتا کې سره الله رب العالمین چې عالم دی په خبرو باندې چې هغه خاوندې د سینو دي سینو هغه پټ رازونه هغه د الله رب العالمین باندې با خبر دی. وما من دابة في الارض الا على الله رزقها. اس ټول کائنات بلا شرکت غیره د الله تعالی علم هم باغی باندې یوازې دی او بیا د الله رب العالمین تصرف هم باغی باندې ملکیت او د الله رب العالمین انحصار د رازقیت په الله رب العالمین ټول صفات اعلی د کمال او د جلال هغه د الله رب العالمین پورې منحصر دي. نو رزاق چې دی او روزي رسان هغه صرف یو الله دی. الله تعالی فرمایي چې کله زما خوري او زما سکي او دا ټول کائنات چې کوم نه زما هغه روزي هغه ته رسیږي نو پکار دي چې هغه بیا بندگی هم صرف دیو الله چې فرید الله رب العالمین نعمتونه دا هغه استعمالي او بیا چې کوم نه عبادت د غیر الله کی دا انتهایی نامناسبه طریقه ده. نو ما من دابة في الارض او نشتره یو زنده سر دابا ما يدب على الارض هر غشی چې بزمکه باندې ګرځي نو کاغه دو پای دی او کاغه چار پای دی او کاغه په خېټه باندې ګرځي. والله خلق كل دابة مما فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على اربع. څوک په خېټه باندې ګرځي او څوک په دوه باندې ګرځي او څوک په څلوري ګرځي دا ټول دواب دي. او الله تعالی دې ټول ته چې کوم نه الا علی الله رزقها د دې روزي په الله رب العالمین باندې دا. حضرت موسی علیہ السلام مدین را روان دي او مصر ته دي او بلار کې ته نبوت او رسالت ډیوټي حواله شو او بیبي بیمار را
او ایک آواز دا اللہ تعالیٰ توی اذهب الى فرعون انه طغى تلار شا فرعون طاقت اخبر چکم دے سرکشا شوے دی موسیٰ علیہ السلام دا بشری تقاضی مطابق فکرمند دے چھ ما دا اولاد او ما دا بچی او بی بی دا غید نگرانی خصوص نشت دا بسکی اللہ رب العالمین حضرت موسیٰ علیہ السلام توی ویدا اخبر امسا چھ دا ویدا چکم دے دیکانی دا راپرے دا نو کانی لے امسا راپرے خودا نو آغا کانی مات شا بل کانی بکرا ہوا تا ویدے بل لے مراپرے دا ناغی کے بل کانے را ہوا تو ویدے بل لیم را کریدا ناغی کے درہیم بل کانے را ہوا تو داغی نیو زناور چکم دے نو آغا را ہوا تو کخلق اشنا پانا نیولی رکھا نو بس حضرت موسیٰ علیہ السلام مشاہدہ وکرن نورم مطمئن شمخ کی ایمان مضبوطو چیرٹول مدبر چلین آغا اللہ رب العالمین دے اس ایمان دا مشاہدے شو نو آغا ایمان چے دے ناغاو یقین نورم مضبوط شو نبت بچی او واڑے بزے برے خردن او دا اللہ پر حکم باندے فرعون تعالیٰ رکھا اللہ تعالیٰ بھی سمرا یعنی دواب دی حیوانات دی انسانان دی مددی طول و رضا دا اللہ رب العالمین دا انتظام کی اور روایت کے دام راغلی دی چیو بیرے دا اشعریینو دا صحابہ کرام یو جماعتو اغی لبنا مسافر راغلی و مہمانو مدینہ منورہ کے خاص انتظام ہونا نیوزے کے اغی دے رہو ناغی خپلی و ملگری تم بھی چردہ سے ہوکا کہ خوراک سے خاص انتظام نشتا و لارشا تو جو کسانے ہو لے گل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا بقل تکلیف بیان پہ چہرہ جی دمونگا مہمانی ہو تو خوراک مراک انتظام نشتا ناغا صاحب چے ہو لے گو نی پیغمبر علیہ السلام دکور نراوتو او بجب مبارک ادا آیت جاری ہو کہ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها دا ہر زندہ سر رزق دا پا اللہ دیکھا آپ دیر مخلص خلق ہو صحابہ کرام کو دیر مخلص چکم دی ایماندار ہو ناغدان سر سوچو کو چھ رسول اللہ مبارک تا بیسر پارواما چھ منگا ہو کی ہو یا دا منگا انتظام نشتا بس اللہ با انتظام کی کنا الا علی اللہ رزقها کہ مہرمانی ہو اللہ پر اللہ انتظام کی ناڑوغا کے ہونا کر واپس را روان شو چراغ ملگرو تو یہ سنگے چر شو بس بھی انتظار کوئی بھی شیر روان دیکھا حقیبی کی پیغمبر علیہ السلام تا بے ویلی تو بس آقا اس انتظام لگ ساتھ لا دیر نو بدے کے دو کسان راغل او خمر دار خوراکون اعلا آغا سر تیار او دیتے پیش کر ویدا واقع دی تو رو پڑ دانے خم اوڑ کو دے مشورہ اکڑا چلا کم پاتے کو عام دے خدا بدا سے اوکو چدا با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا واپس بھی سوکا لیکن داغو ہم علمانے دیر زیادی نو بل سوک مستحقین براشی خدا باغی لور کی مجھے وہی ڈنو پیغمبر علیہ السلام شکریہ ادا کر جی حضور تاسو دیر کل خوراک را لے گلے ہو او دیر دیر مہربانی ہو منگا دا واپس پاتے شوئے پیغمبر علیہ السلام ما خسنی در دیگلی ماغیبی تی دا قشان واقعہ ہو شوا پیغمبر علیہ السلام بس دادا اللہ تعالیٰ خصوصی رزق کچھ آگا اداساس لدر رکھا اللہ علی اللہ رزقها کہ سمرد انسان ایمان او مضبوط او تقوی حقوی ودمر اللہ رب العالمین اگر پار انتظام کی اللہ علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها او پیجنی اللہ رب العالمین اگر زید ٹھیکاو دتق داک پیلرا چلا ہر زندہ سر بکم دے کی ٹھیکاو کلیها او مستودعها او زید امانت کی خودو دا غلرا یا مستقر اگر دنیا کی چکم دے پاتکی او یا مستودعها قبر دے او یا مستقر چکل پا عالم ارواح کی حل دے ٹکاو کم دے دے او مستودع چکل بیا پا دنیا کی تھا دیکھا 50 درکان مخ کی اللہ رب العالمین چکم دے ندی انسان دنیا کا دراتلون اولان دے اللہ رب العالمین دا فیصلہ کرے دا تقدیر لکل دے دون بے رزقی دون بے عمری دون بے چکمدن حقدا سیزو نبی مدا خواہم اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے دا کلن فی کتاب مبین ہر یو ددغنا آغا لکل شوید پاغ لوح محفوظ کی کتاب مبین داغ لوح محفوظ دی واضح کتاب کہ باقی کے تقدیرات الہیہ آغا درج دی وهو الذي خلق السماوات والأرض او اللہ رب العالمین خواہ ذات تجارو پیدا کری دے اسمان و عظم کے لرا ومقدار دا غشبر و رضبان دی
وكان عرشه على الماء او عرش دا الله رب العالمین کو بو باندې یعنی د ټولو اول چې الله رب العالمین الله رب العالمین عرش پیدا کړ نو دا غینه مخکې د اوبو یو ماده هغه پیدا کړی ده او دا باغی باندې د استقرار او قرار نیول دي او باقی نو مخلوق لا نو ليبلوكم ايكم احسن عملا وصلى الله تعالی او اسمان او انسان او دا ټول مخلوقات پیدا کړی دي سره بارا دنیا دار الامتحان دی دې لپاره چې تاسو آزمائش او امتحان واخلي چې کوم یو پتا چې خیسته عمل کوونکې دي قرآن او سنت اتباع سو او د خپل چې الله رازق دی نو دا شکریا سو ادا کوي ولئن قلت انکم مبعوثون او بچرته تو فرمای اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا داغینه شکولا چې بتاقیق سره تاسو برا پورته کیږئ د خپل قبرنا مبعوثون عن القبور من بعد الموت رست دا مرګ تاسو نه کته وته چې بعد الموت حق دی او تاسو برا ژوندۍ کیږئ مخامخا وای هغه کسان چې کافران دي چې ان هذا جنت دا ویناستا ان هذا اذا قول استا الا سحر مبين لكن دا هو جادو واضح ده ولئن اخرنا عنهم العذاب دا بل دا من شکایت ده د دې د بد عملو د بد کردار د وجه نه پکار دا چې عذاب پر راغلی وي او الله تعالی د خپل مهرباني د وجه نه لګ ډیرو لور کوي نو دی بیا وی شاوه کنه عذاب دی ولې رانغی او سشي روکاو پر راغلی وو کنه ولئن اخرنا عنهم العذاب او بچن من رسل قردي مشركان وكافران عذاب لنا كم ظالمان خلق دي الى امه معدوده ترد يوم وقت معلوم پورے امه معدوده ترد مدي معلوم پورے لا يقولون ما يحدث وخام واذا كافران ومشركان جسشي منعكو دغي عذاب لنا اخر ولي لرا ارادش كان من والدي امطر علينا حجاره من السماء الله تعالی فرمایي چې خبردار په هغه ورځ باندې چې راشي دوی ته دا عذاب ليس مصروفا عنهم نه دوی اړول شوی دا عذاب د دوی نه یا به خاص په دوی باندې ورمنډي کوي ښه بل خو به نه وړي وحاق بهم حق معنا نظر او را نازل بشي په دوی باندې جزاء ده بعمل او هغه عذاب كانوا به يستهزئون دي باقي پر استهزاء عذاب کو ولئن اذقنا الانسان منا رحمه دا بیا الله تعالی انسانی عادات او مزاج ذکر کوي الله تعالی فرمایي چې زه کله خوشحالي راولم او کله په تنګي راولم او مقصد د دوانو نه دی چې دې الله رب العالمین تراجعون شي کله صحت او کله بیماری او کله چې کم دین هغه فقيري او کله اميري او الله تعالی فرمایي چې کوم ناشکر انسان دی دې دا غنه عبرت نه حاصلې او دې الله رب العالمین تراجعون کی بنا ولئن اذقنا الانسان منا رحمه او کچر موږ اوسکو یو انسان په خپل طرفنا یو مهرباني لرا یو صحت پیراولو فراقي پیراولو ثم نزعناها منه او بیا موږ وباسو هغه نعمت تر ددنا سمت لوي خلود ددنا او دې دا غنه محروم پاتې شي انه لا يئوس كفور فتاقیق سردا انسان خامخا ډیر نا امید او ډیر غټ نا شکر وی دی یو کنه موږ چې تخرص ولې نه کنه او موږ قسمت کو ادا چلته دي ورته شکایتونه شروع دي ولئن اذقناه نعماء بعد ضراء او کچره موږ اوسه دي انسان ته هغه نعمت درا رسل د مصیبتنا لاول مصیبتي بیا به رحمت او مهرباني راشي نعمتونه به راشي مسد هو چې رسیدلې دا تکلیف دتا لاول تکلیف بیا تکلیف نه پس نعمت نو خامخا وای دا انسان ذهب السيئات عني چلاړ چې کوم دې هغه تکلیفونه زمانہ بس مطلب دا چې تکلیفونه وو او لاړ دا سوچ نه کې دا تکلیف کو بیا راتلی شي دا چې کوم الله راوسته وو هغه بیا راوسته شي دغه په دا دنیا او تار چړاو دي کنه کلا یو شان او کله بل شان انه لفرح فخور وتعقب سردا انسان چې دا ناشکر انسان مقامقا دې تکبر کوم کې دې پاغي باندې فرح اصل خپل معنا خوشالي ده خوشالي خو زمانہ نه ده خدا غ ناجائز خوشالي ده چې تکبر خوشالي ده
وخامخا دیر فخر کوونکي پاغي باندې غټ غټي وي ښه الا الذين صبروا وعملوا الصالحات دا د استثناء ده لكن هغه کسان چې هغه صبرناک دي او عملونه کوي دي اعمال صالحه ولرا دغه کسان داغي لپاره بخشش ده لعنت د پروردگار د دوینا او داغي لپاره اجر ډیر لوی دی فلعلك تارك بعض ما يوحى دا الله رب العالمین پیغمبر علیه السلام ته تسلی ورکړي چې تو الله تعالی دا وحی او کتاب بیانای او دی باغی ته نخری کوي او باغی باندې اعتراضونه کوي الله تعالی فرمایي ته تر الله تعالی کتاب هغه بیانوا ساری دی او استامیشن هغه تبلیغ او هغه کوم دی دعوت ال الله دی دا څنګه نشي کولای چې تبع الله تعالی هغه د دین تبلیغ کې نکړي دي ولې د دې په خپګي الله په خپګي او په خوشالي بس تبع چې کوم دی خپل مشن چلای فلعلك تارك بعض ما يوحى اليك نو پس شاید چې تکلیف خودن کې شي بعضها غسل درجه داغي وحي دولتي په طرف ستابانه وضائق به صدرك او تنزيل باغي باندې هغه سینه مبارک استا د دې غړي وړي خبرې کې نو تاسو په تکلیف ملاوي سینه دې تنزيل اين يقول لولا انزل عليه كنز خبر داوي چې دی وايي چې ولې نه را نازلېږي په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې خزانه او یا ولې نه راځي د سره فرشتي چې دې نبی دې نو فرشته دې سره یې کله چې هغه مونږ خبرې کوي چې لکه وایي منه دا د خدای نبی دی الله تعالی فرمایي چې تحقیق سره خبر ادا ده چې تقوی راوون کې وی لرا او الله رب العالمین په هر یو څه باندې ذمہ دار او کارساز دی هم یقولون افترا بلکې وایي دا کافران او مشرکان افتراه معنا اختلقه محمد صلی الله علیه وسلم ځان نه جوړ کړی دا قرآن پاک پیغمبر علیه السلام او دوی فرمایي پیغمبر علیه السلام چې ما د ځان نه جوړ کړی دی تاسو عرب یې تاسو چاره ملي کړی تاسو اهل لسان یې تاسو جوړ کړئ او جنت شي جوړوي بیا په درا کاږي چې دا د انساني کلام نه دی دا رحماني کلام دی او دوی فرمایي پیغمبر علیه السلام چې پیش کړی تاسو لس سورتونه چې په مثل د قرآن پاک باندې وي مثله فی الفصاحه والبلاغه مفتریات چې ځان نه جوړ کړی شي او تاسو یوازې نه راو بلې تاسو هر اوسو چې طاقت لري تاسو ما سوا د الله رب العالمین نه ان کنتم صادقین چې تاسو رښتینی په دې خبره کې چې انه مختلق چې دا ځان نه جوړ شوی دی فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا بس کچې خبره منظور نه کړه تاسو لپاره دوی مقابله وکړي او مقابله نشي کړي خبره منظور نه کړه نو پس تاسو پوه شئ چې په تحقیق سره دا کتاب چې د قرآن پاک را نازل کړی شوی دی په علم د الله رب العالمین باندې دا رحماني کلام دی دا د الله صفت او کلام نفسي دی او په تحقیق سره شان دا دی چې لا اله الا هو فهل انتم مسلمون الاستفهام بمعنى الامر یعنی اسلموا اے تاسو اسلام راوړونکي معنا اوس اسلام راوړی کنه تابعدار شئ من كان يريد الحياة الدنيا او صلى الله تعالى تخويف ورقي او زورنا دا هر غسو چارا اراده کی دی جند دنیا لرا او هغه رونق دا غیر را د دنیا دورت کو خلیفہ او دا غیر زیب زینت او شان شوکت او جاه جلال کو خلیفہ نو الله تعالی نو الیهم اعمالهم فيها رب غاغیتا اعمالهم الوجود اعمالهم هغه ثوابنا دا عملونه د دې په دې دنیا باندې او حال دا چې دې په دې دنیا کې لا يبخسون معنا لا ينقصون دې هغه اجر باندې کوم ورېږي نو که یو سړی وي نو صدقه کوم خیرات کوم منځ کوم حج کوم سره پاره چې ما ته په دې دنیا دا غي بدل ملو شي الله تعالی چې پورا بوله دلته بدل ورکړم ښا خو دومره دا أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار دغه کسان چې دي چې صرف دنیا غواړي نشته دې لپاره په آخرت کې لکه صرف اور د جهنم دغه پته ولګېدل چې دا عمل دا د اخلاص او د ریاکارۍ په بنیاد دی دا د اخلاص په بنیاد نه د آخرت نه غواړي صرف دنیا کې بدل غواړي وحبط ما صنعوا فيها او ضایع هغه اعمال چې دې کړې دي په دې دنیا باندې او باطل کی دن کی دی او ختمی دن کی دی هغه چې کوم دی عمل کوونکی دی هغه لرا افمن كان على بينة من ربه دا الله تعالی بشارت ورکړي مؤمن مسلمان ته
هغه مخکې تخویف او دا اوس چې کوم دی تبشیر دی. آیا پس هر هغه څوک چې هغه دی په یو دلیل باندې د جانب د پروردګار د ده نه ویتلوه شاهد منه او ورپسې کېږي شاهد منه یو گواه چې کوم حق د الله رب العالمین د طرف نه دی چې هغه سره هغه عقل سلیم دی. الله رب العالمین یو موحد مؤمن هغه چې کوم دی په صراط مستقیم باندې روان کړی دی او خپل عقل سلیم ورته هم دا خبره کوي چې او بالکل ساده الله دا ماته به شرح صدر شته چې دا صحیح لار ده الله رب العالمین ته دی. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة او حال دار چې وړاندې دنه هغه کتاب د حضرت موسی علیه السلام چې هغه تورات دی په دې حال کې چې هغه پیشوا دی ورحمتا او هغه یو رحمت دی د ایماندارو مسلمانانو لپاره. څه مطلب هغه کتاب څنګه چې یو پیشوا خلق د هغه اتباع کوي هغه وخت الله تعالی دا حکم کړو چې تورات اتباع وکړي د انجیل اتباع وکړي چې بیا منسوخ شو اوس حکم دار چې قرآن اتباع وکړي. نو الله تعالی وایي چې آیا څوک په دلیل باندې دی د جانب د پروردګار نه دې د هغه چا په شان دی چې داسې دی لا دواړه یو شان دي نه دي یو ګمراه دی او بل چې کوم هدایت یافته دی. اولئک یؤمنون به نو دغه کسان چې د هغې ایمان راوړي په دغه کتاب او په دغه قرآن پاک باندې او هر هغه څوک چې کفر کوي په دې قرآن پاک باندې د هغه مختلفو ډلو د کفارو نه من الاحزاب دا مختلفې ډلې یهود نصارا مشرکین او جنور څونه دي نوې ګڼې ټولې. الله تعالی وایي چې څوک کفر کوي نو فالنار موعدو پس اور د جهنم چې دی هغه ځای د وعدې د دوی دی. نو پس مکېږه ته فی مریة منه په شک کې د دې کتاب نه نو پیغمبر علیه السلام په شک کې نه کېده امت ته الله وایي فرق ته په تحقیق سره دا کتاب چې دی حق دی د جانب د پروردګار ستانه لیکن اکثر د خلقونه ایمان نه راوړي په دې باندې. ومن اظلم ممن افترى على الله کذبا او څوک دی ډېر ظالم ان لا احد اظلم استفهام انکاري دی څوک دی ډېر ظالم د هغه چا نه چې هغه جوړ کړي په الله رب العالمین باندې دروغ ولره. نو دغه کسان چې دي دا مکذبین یعرضون علی ربهم دوی به پیش کولی کېږي په هغه پروردګار خپل باندې حشر او پیشي ور حق ده. ويقول الاشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم او وای باغ گواهان انت بگواهانی ملائک بگواهانی پیغمبران بگواهی کوي د دې د الله سپي بگواهی کوي. نو هغه ټول بسوي هؤلاء الذين چې دا خو هغه کافران دي او دا خو هغه فاسقان دي چې دې دروغ ویلي په پروردګار د دې باندې دغه چې دین اسلام حق او قرآن حق او توحید او دین نه الا لعنت الله على الظالمين خبردار لعنت الله رب العالمین دې لريواله رحمت الهی نه په ظالمانو باندې او ظالمان هغه دي چې هغه خلق نه کې دلال الله رب العالمین او لټي د غلال لرکګه وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض او دغه کسان چې دي نه دي چې دي عاجز کی الله رب العالمین لره په دې ځمکه کې سمته معجزین معنا فائتین من العذاب چې دي د الله د عذاب نه او د غریب نخلاص شي او نشته د دې لپاره ما سوا د الله رب العالمین نصر دوستان چې هغه د الله د عذاب نخلاص شي یضاعف لهم العذاب چم کولې کې چې بد دې لپاره عذاب ډبل ډبل سزا وته ملوي. ما كانوا يستطيعون السمع ندي دي چې دي طاقت لري دا اورېدو او ندي دي چې هغه دي ویني حق لرا سمانا ان دې په وګونو کې د حق د اورېدو طاقت نشته هغه دې الله تعالی سلب ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. اولئك الذين خسروا انفسهم ندم كفار او مشركين هغه کسان دي چې دې تاواني کړل هغه نفسونو خپل لرا او بل معنا غابه ورکشوه د دین هغه څو دې به جوړول په الله رب العالمین باندې. لا جرم انهم في الاخره هم الاخسرون لا جرم خامخا لا جرم خامخا ان حق حقا دا خبر ثابت ده په ثبوت سره چې په تحقیق سره دا کفار چې په آخرت کې خامخا دوی تاوانیان دي. دغه ټول تخویفات شو دا بیا تبشیر او بشارت دی په تحقیق سره هغه کسان چې ایمان راوړي دي او اعمال صالحه کړي دي. واخبطوا الى ربهم اخبطوا معنا انابوا یا اخبطوا معنا مالوا
دوی انابت کړی دی او عاجزي کړی ده په طرف د پروردګار د دوی باندې. نو دغه کسان چې دي دا خاوندان د جنت دي او دوی به په هغې کې همیشه همیشه لپاره وي. مثل الفریقین کالاعمی، اوس مخکې مو مضمون را روان دی، مکذب او مصدق، کافر او مؤمن. نو الله تعالی فرمایي اوس د دوی یو مثال پیش کېږي. الله تعالی وي لکه ړوند او روغ دا سره یو شان نه دي. نو دا کافر ړوند دی او دا مسلمان چې دی مؤمن دا بینا دی، او کوڼ او دارنګې اورېدونکي دا هم یو شان دي نه دي. نو دا کافر کوڼ دی عن سماع الحق، او مسلمان چې دی هغه اورېدونکی دی د الله تعالی کلمه هغه اورېدلې ده او عمل یې کړی دی. نو چې کله دوی دنیا کې یو شانتي نه دي نو معال او انجام هم یو شانتي نه دي، یو به جنت ته ځي او بل به جهنم ته ځي. مثل الفریقین کالاعمی والاصم، مثال د هغه دوو ډلو، کومې دوه ډلې؟ د مؤمنینو او د کافرینو چې کومې ډلې دي. نو د دې مثال داسې دی لکه ړوند او کوڼ، والبصیر والسمیع، اورېدونکي او اورېدونکي. نو دا والبصیر اعما سره دی او والسمیع دا د الاصم سره دی. هل یستویان مثلا، آیا برابر دي دا دواړه په مثال کې؟ لا، هر عقل مند به وي چې نه، چرته هم یو شان دي نه دي. نو مؤمن او کافر هم یو شان دي نه دي. افلا تذکرون، آیا پس تاسو نصیحت نه قبلوئ د دې نه؟ جنازه ده یترو فاطمه ده، اته بجې جنازه د جنازې نه ورغلم ان شاء الله بیا راځم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين أن لا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. سورة آغازنا چې کوم مضامین ثلاثه او دعاوی ثلاثه د توحید، رسالت او د بعث بعد الموت ذکر شو، او د هغې دپاره دلایل عقلیه هغه هم ذکر شو. اوس الله رب العالمین د هغې د اثبات ته او د هغې د تفصیلي بیان دپاره دلایل نقلیه ذکر کړي، او دې ته ویلی کېږي تذکیر بایام الله، یعنې هغه خاص خاص واقعات چې کوم په سابقو امتونو کې شوي دي. نو الله وی تاسو د نوح علیه السلام یا د هود علیه السلام یا د صالح علیه السلام د قومونو حالات وګورئ، هغې باندې د عذابونه ولې راغلي وو؟ ځکه هغې د توحید عقیده حقه او دارنګې د رسالت هغه حقیقي مضمون او یا د بعث بعد الموت دوی د هغې نه منکر وو، او د پیغمبرانو سره به یې جګړې او تنازعات په دغې بنیاد باندې به وکول. نعوذ بالله هغې ته به یې سپکې لعن طعن په هغې باندې کول، او چې کله د هغه وخت موعود راغی نو په دوی باندې عذاب مسلط شو. مشرکین مکه له پکار دي چې هغې د دې نه عبرت واخلي، او د قرآن پاک سامعین هغه هم د قرآن پاک په اوراقو کې د سابقو امتونو حالات وګوري او بیا د هغې نه خپله قبله درست کړي چې که چېرې مونږ هم د تکذیب په ډیرۍ باندې ناست یو نو زمونږ انجام به هم هغه شانتې شي چې څرنګې د دغه کفارو یا د دغه ظالمانو. نو اول نمبر واقعه د نوح علیه السلام او د هغه د قوم الله تعالی ذکر کوي. ځکه چې نوح علیه السلام نه مخکې خو آدم علیه السلام هغه هم تېر شوی دی، خو هغه وخت کې زیات تشریعیات نه وو بلکې زیات تکوینیات وو. دنیا الله تعالی آبادوله، د هغې د زراعت او د هغې امور انتظامیه د هغې چې کوم دی الله تعالی هغې ته تعلیم او تلقین ورکوو. او اول تشریعي نبی چې دی چې هغه ابوالبشر ثانی دی او هغه ته آدم ثانی وي، نو هغه د حضرت نوح علیه السلام. نو چې خپل قوم ته راغی او هغې مخالفتونه وکړل او د نوح علیه السلام 9.5 کاله مسلسل تبلیغ وکړو او جدوجهد یې وکړو، لیکن په هغې کې صرف 80 کسان هغې توحید قبول کړو، په 9.5 کاله کې 80 کسان، او باقي ټول خلق هغه د کفر او د شرک او د فساد د هغې سره وابسته دی. او نوح علیه السلام ته وحي وشوه چې بس نور چې دا کوم ایمان راوړی دی دا خو راوړی دی او نور ایمان نه راوړي، او د دوی نه چې کم پیدا کېږي نو هغه هم ټول کافران او فاجران وي. نو حضرت نوح علیه السلام هغه ورته بیا خیرې وکړې او هغه قوم تباه و برباد شو. مولانا روم رحمه الله فرمایی ہے چه قومے را خدا رسوا نہ کر تا دلے صاحب دلے نایت بدر.
وی هغه قوم الله تعالی هغه پورې عذاب کړي نه دی چې څو پورې د داعی زړه آزار کړي نه دی. نو بیا الله رب العالمین د خپل طرف نه پاغي مایدا یو جټکه هغه اور کی او داس یو عذاب پاغي باندې راولي. نو الله رب العالمین د نوح علیہ السلام او داغه د قوم چې کوم تذکرہ دا او داغي چې کوم سوال او جواب دي او نوح علیہ السلام او داغه په ملګرو پورې کوم سخریا او استهزاء دا هغه ټول را نقل کړي او بیا مشرکین مکه ته خپل چهره په دې پاڼو کې وګورئ. نو فرمایي ولقد ارسلنا نوحا الى قومه او خامخا بتاقيق سر را لګل موږ حضرت نوح علیہ السلام خپل نوم دی عبد الغفار او دای لقب دی نوح په طرف د خپل قوم باندې د په عراق کې الله رب العالمین را لګلو د عراق په خاور باندې او په مضافات کې الله تعالی وتا د تبلیغ او د دین او د نبوت ډیوټي حواله کړي و. انی لکم نذیر مبین او فرمایل حضرت نوح علیہ السلام خپل قوم د جب تحقیق سره تاسو لپاره يرون کې واضح یما الله د عذاب من يرون او تاسو چې کوم دې دا پیغام در کوم چې تاسو عبادت مکوئ لیکن صرف دیو الله او په تحقیق سره دی یعنی کوم پتا سو باندې دا عذاب دا غورت دردناک نه عذاب یوم الیم د طوفان یو ورځ را روانه د عظیم الشان او سم شي دا غینه مخکې او یا غد اخرت هغه عذاب ورته یادې بدل ته منمنل نو الته النبي دا غي جزاء ملاویږي. فقال الملأ الذين كفروا من قومه فهو الهغ السرداران الملأ یعنی اشراف القوم ورؤساؤهم هو الهغ السرداران چې کوم کافرانو په قوم د حضرت نوح علیہ السلام کې ما نراك الا بشرا مثلنا نعوذ بالله موږ کار دې چې موږ استا ملګرتیا کو استا تابعداري کو دغه استا خوا کې ناس پاس خلق وی ټول داسې سپک خلق دی ښا دغه جاغي مالی لحاظ سره وسعت نو او هغه فقیرانو او دا ملأ شو دا ټول امیران او چې کوم نو جاگیردار او سرمایدار خلقو نو چې موږ استا باندې ایمان راوړو خو بیا موږ لم دي سره ناس سره دي او نعوذ بالله دا موږ د خپل ناس ته جوګه خلق نه ګڼو ښا نو یې کدا د اوس غلول او دا د پاس اول نو بیا وګورو لیکن فی الحال کوم غبطا باندې ایمان نه راوړو نو ستا خبره او نو قوم ورتسوي هغه سردارانو چې ما نراک الا بشرا مثلنا اورمبره اعتراف پیداو چې موږ نه ګورو تعالی نوح علیہ السلام لیکن ته یو انساني او یو بشري په مثل زمون باندې کته ملائکه وي او موږ چې کوم دي بشرو نو بیا هم تاسو فوقیت به موږ باندې وو لیکن تم انساني موږ هم انسانان یو یو شانتی یو نو بیا څنګه ته نبی شو موږ نه یو خدا ده او بل دا چې موږ نه ګورو تعالی را چې تابعداري کړي ستا لیکن هغه کسان هم اراذلنا چاغي سپک کسان دي په مونږ کې نعوذ بالله رذیله طبقه ده او فقیر خلق دی ښا نو د نوح علیہ السلام د قوم داغي دا مزاج او داغي دا فیصله وا چې کم سره مالی لحاظ سره کمزور دي نعوذ بالله دا سپک دي او چې چاته مال ډیر میلاو دي او مالدار دي نو بس دا سره قدرمن دي او دا سره عزتمن دي ښا هرنګ دا فیصله قطعا غلطه ده ځکه چې د کامیابی او د ناکامۍ بنیاد هغه د انسان عقیده او د هغه عمل دی او د هغه کردار دی خو صرف د مال په وجه باندې یعنی چا د سپک قتل او یا د مال په وجه باندې چا د درون قتل نو دا اسلام د دې خبرې اجازه نه ورکړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم ونياتكم او بل روایت کې ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم تاسو زړه الله ګوري دي کې اخلاص او ایمانداری شته او کنيشته او تاسو اعمال ګوري چې د شریعت په چوکاټ باندې برابر دي او کنه دغه د کامیابی او د ناکامۍ دغه معیار دی او مال او دارنګ چې کوم نه هغه دنیوي مادي سيزونه دا دغه معیار هغه مګرځوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وی تشریف فرماو یو سړی دا هتیر شو نو خپل ملګرو ته وی دا سړی چې تیر شو استاد په نظر کې څنګه سړی دی اچونکه مالدار ویجی حضور دا خدای سړی دی کچره دې چرته جرګه کې زبودي سفارش لا نسو کې سفارش نه رکھي او کچرته چا کړ د لور خور رشتہ غواړي نو هم پمنډای ولا ورکي او کله یو مجلس سلام شي نو خلک ډیر او بغت ته تکلیفه او داسه پیغمبر علیہ السلام خاموشي نه کار واخ بیا بل یو صاحب تیر شوی دا سره
تاسو نظر کې څنګه دی غریبو هغه وی معاشره کې خدای دا پوزیشن دی چې چلے دې چا رشتہ غواړي نو هم څوک طلبیک نه وي او که چرته سفارش کې جرګه کې دي نو هم د خوار مولا په بانک باندې څوک کلمه نه وي او نورم دغه مجلس کې څوک اهمیت نه ورکړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کو فرمایل چې زمای دا الله په ذات باندې قسمی وی دا سړی چې دا اوس تیر شو وی هغه بل سړی چې هغه نه راز ټول جهان او داسمه ګډه شي خدای الله رب العالمین په جناب کې دنه دا یو سړی قدر او قیمت والا دی. دغه چې داغه د ایمانداري او داغه د اعمال او د اخلاق داغه په بنیاد باندې و فرمایل. نوح علیہ السلام هغه ته خپل قوم داسې وي چې خطا سره د اسبق خلق مرګري شوی دی الا الذين هم اراذلنا بادي الرأي او هغه سطحي خلق بادي الرأي رأي وی رایته خلق وی ساسه رایله او بادي معنا ښکارا نو ښکارا رای والدي سمانا سطحي خلق دی او بصیرت والا نه دی ښا سمجھدار نه دی نعوذ بالله ځان دې سمجھدار وي مونږ د خبرې ته تک دی کو نو مونږ وایو نوح علیہ السلام چې کوم په شان سړی دی مونږ یې وړي ومنو او دا چې دا یو بولګان سادهګان دي بس سطحي خلق دی نو بس دی فورن چې کوم نه بس هغه سره ملګرتیا اعلان وما نرى لكم علينا من فضل او مونږ نه ګورو تاسو لپاره په خپل ځان باندې صفوقیت من فضل تر موږ مصوره کو نه بل نظنكم كاذبين لكن غمان کو بتا سو باندې د دروغ جنو نعوذ بالله فی دعوى الرساله اسی بس وی ځان نه خبرې شروع کړې دي. قال يا قوم ارايتم وفرمایل حضرت نوح علیہ السلام د حق او د باطل معرکه شروع شو او د حق او د باطل مناظره شروع شو. یو طرف ته د الله تعالی نبی دی علیه الصلاۃ والسلام او بل طرف ته یو شریر قوم دی. وفرمایل حضرت نوح علیہ السلام چې ای زما قوم ارایتم معنا اخبروني خبر را کای ما ته چلی زین په یو دلیل باندې د جانب د پروردگار زمانہ او را کړی الله رب العالمین ما ته یو مهربانی د خپل طرفنا رحمتا من عنده ان نبوتا من عنده دغه نبوت د ټولو نه لوی رحمت ده. نګورک الله مالا پیغمبري را کړی فعمیت علیکم عمیت معنا خفیت او دغه زماده پیغمبري پټشوي پتا سو باندې زما پیغمبري خو د نور په شان ښکارا ده خو کو تاسو وړاندې شوی او تاسو تنخ کوي نه معجزو دا ګورای نه زما حقانیت دا ګورای نو زما خو بده کې څه قصور نشته زب سواما انلزمکموها آیا مونږ به لازمو چې کوم دې دغه هدایت او دغه نبوت پتا سو پوره څه مطلب مونږ به په زور پتا سو باندې منو وانتم لها کارهون او حال لا چې تاسو باغې نه ربط ګڼون کیه لا دغه په زور باندې کلی نه کیږي لا اکراه فی الدین. زه دعوت ته تاسو له درکوم سوچ په وکي چې حق در تخکاری نو به مراد کوي انو په زور باندې نه کیږي. ويا قوم لا اسلكم عليه مالا او اذا ما قوم زنه غواړم تاسو نه به خپل تبلیغ او به خپل دین باندې سمال لرا که څه پیسې مې غوښتې نو تاسو باندې به بوج راته ما خدغه د چندې اپیلم نه کړې نه د مزدوری د ما لیکن په الله رب العالمین باندې او کته وای چې را تاسو را سپک خلق ناشته فقیران او دا مجلس نه پاسوا نو دا یاد ساتي زګور هغه پاسوي نشم ښه ځکه چې داغي په ژوند کې کوم ایمان دی کوم اخلاص دی هغه خدای ته معلوم دی هغه فیصله به الله کوي. لیکن که دنیوي سیدونه سره نشته نه په دې بنیاد باندې یو سړی د خپل مجلس نه نشم پاسولې. مشرکین مکه دغه سوال کړي وو چې دا غریبانان پاسه وکا او نوح علیہ السلام ته هغه ته دغه یعنی اعتراض کړو چې تاسو سره سپک خلق ناس دی او همیشه لپاره دی وجنا قیصر روم چې کله هغه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعوت ورسید ابو سفیان سے سره لوی بخاری شریف کی حدیث سے نو پیغمبر علیہ السلام معلومات داغه متعلق کول چې دا څنګه سره دی یو تاسو ادا کړو چې د پیغمبر علیہ السلام ملګری مالدار خلق دی که غریبانان خلق دی هغه ورته ضعفاء وهم کمزور خلق اکثر ملګری دی. حضرت بلال حضرت عمار پر کورونه نشته حضرت عثمان او حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہما په شان مالدار خلق دا په ډېر لګو پیدا او فیصله چکیږي نو هغه په اکثریت باندې کیږي نو اکثریت غریبانان دي نو قیصر روم وی هم اتباع الرسول ودا د حقانیت نه خلقا لیکن دنیا تاریخ یہ بتاتی ہے
د دنیا تاریخ دا خبره خي چې کوم پیغمبر راغلی دی نو کمزور خلقو داغه په دعوت باندې لبیک ویل دي او مالدار خلقو ټکراو کړي دي الا ماشاء الله. نو نوح علیہ السلام ورتسوی وما نبی طارد الذین آمنوا او ظنی بشرون کے حق ایماندار مسلمانان لرا ذکر بتحقیق سره حقی ملاقات کون کی دن پروردگار خپل سره حقی با اللہ تپیش کی اللہ تعالی بداغی اغا جزا او داغی غا نتیجه خو باغا و تخی چی او سڑے سمرا داغا معیار دے او سمرا داغا مقدار دے او سمرا داغا اہمیت دے خو چونکہ کلمہ ویلے دا زمان ملگرتیائی کردے دا ولكني اراكم قوما تجهلون لیکن بتحقیق سره د قومینم تاسو لره چې تاسو یو بے وقوف قوم یې جاهلان یې ښه ځکه په دین نه پوهیږئ وی ښه وی د موږ بشان بشر نو ته څنګه چې کوم دی رسول شو نو دنیا تاریخ خدا خبره کوي چې همیشه لپاره بشر ته الله تعالی بشر را لګی دي 1,24,000 دا ټول بشر دا ملائکه نه وي ويا قوم من ينصرني من الله او اذا قوم سوق بامداد کی دما سرا من الله یعنی من عذاب الله دا الله رب العالمین دا غسزانا ان طردتهم کله کچره ما اوشړل دي غریبانو خلق لرا وایګن الله نو مې به اخلاص کوي افلا تذكرون آیا پس تاسو نصیحت نه قبل وید دینا ولا اقول لكم عندي خزائن الله ودې غنور اعتراضونه چیر استا سره چې کم دین واغه خزانی نشتا او یا چې کم دین هغه ته چې کم دی د ملائکه دعوت کړي دا ځکه چې ځان د پیغمبر وینو انسانانو ته خو د دوی خیال دا چې ملائکه راځي نو دا تا د ملکیت دعوه کړي دا نوح علیہ السلام ورته دا ټول خبرو صفائی کوي او د قوم ذهن هغه کولاوي چې د نوای متا چې بنز زما باندې خزانی د الله رب العالمین دی ما خو چرتا داغه دعوه نه کړي د نبوت دعوه میکړي دا او ذنه معالم بغیب باندې نفی د شرک فی العلم ما خو کلم دانه دی ویل چې در الله تعالی سره په غیبو کې شریک یم او ذنه هو اندا خبره انی ملک چې په تحقیق سره ز فرشتہ یم ولا اقول للذین تزدری اعینکم او ذو نوایم هغه خلق ته چې حقیر غنی هغه رسترګ استاسو تاسو چې کوم سپک در تخکاری تزدری اصل کې دې تزدری پتا سره دی دغه زرا یذری پچا باندې عیب لګول او چا د حقیر او سپک قتل امام شافعی رحمه الله مشهور شعر دی چې ولولا الشعر بالعلماء يذري لكنت اليوم اشعر من لبيدي ولولا خشيه الرحمن عندي جعلت الناس كلهم عبيدي نو دا ازرا یذری باب افعال دی او دا د باب افتعال دی نو اصل کې دی تزتری او چې کله دال واقع شي په د فا د افتعال باندې نو تا بدلیږي په دال سره لکه تا او دا ډول دال قریب المخرج دي نو تزدری د نه جوړ شوی دی نو ځکه نو وایم هغه خلکو ته چې سپک غني هغه لرسترګ استاسو سنوایم لن يؤتيهم الله خيرا چې هرګز بنور کې دي ته الله رب العالمین څخه خیر او برکت درا چې ځوان ګینه دا په هیڅ کې نه دي د ما څه کار دی دا خبره وکم چې دوی کلمه ویل دا او ایمان داوی کړی دا اگر چې غریبانان دي خدا هر سار سدي ما ده الله اعلم بما في انفسهم الله رب العالمین عالم نه په غسیل باندې چې هغه پزلونو د دوی کې دي من الاخلاص والایمان پتہ حقیق سره د چې په دغه وخت کې خامخا شمل د انصافانو کما دا کارو کو قالوا يا نوح قد جادلتنا هو الا قوم نوح عليه السلام چې نوح عليه السلام په تحقیق سره تاسو موږ سره ډېرې جګړې وکړې سارا ما خام جګړه ده موږ یو سوایو ته بل سوایو سارا ما خام مقابلې دي فاکثر جدالنا پس ډېر کړتا دا جګړه او دا مناظره زمونږه خو بس خبر خلاصوخه نور جګړې نه کوو فاتنا بما تعدنا یعنی تخوفنا پس راتلو که مونږ ته په هغه عذاب باندې چې تیارې مونږ لره د هغې نه ته بار بار وایي عذاب به راشي بس رای والا کچرې ته دا غریشتونو خلقو نه به دې خپله وعده کړي وفرمایل حضرت نوح علیه السلام جذباتي کېږي نه ښه چې ورکه اوس به ته پته ولګي هغه ورته وایي بس دا خو د الله خوښه د عذاب زما اختیار کې دی نه زما اختیار کې تبلیغ دی او دعوت الله دی وہ فرمائل حضرت نوح علیہ السلام کہ بتاقیق سرڑا ولی بتا سبت عذاب باند اللہ رب العالمین کلکہ چلی ہواری اللہ رب العالمین او نیتاسو عاجز کون کی اللہ رب العالمین لرا دا ریاض ساتے اللہ لشکس نشے ورکولے
ولا ينفعكم نصحي او نفع نظر کی تاسو دا نصیحت او خیر خواهی دما کله چې اراده کوم چې خیر خواهی ولټوم تاسو لپاره کله چې الله رب العالمین اراده کړي ان یغویکم چې الله تعالی گمراه کی تاسو لرا ک الله تعالی په ازل کې دا فیصله کړي چې دا قوم به کافر د دنیا تیریږي نو که ځانم بڑکم خو تاسو چې کوم دین هغه راهراست نه شمرا وستلې دا خدای الله تعالی اختیار دی الله رب العالمین چې هغه پروردگار تاسو لري او خاص په طرف دا غبانې به تاسو ټول واپس کیږئ ام یقولون افترا دا اوس په دې مینس کې الله رب العالمین د مشرکین مکه او قول را نقل کړي دغه چې داود نوح علیه السلام قوم سره یو دي هغه په پیغمبر باندې معترض دي او دا په پیغمبر باندې اعتراض کوي څوی ام یقولون افترا بلکې وایي دا مشرکان او کافران چې د ځان نه جوړ کړل دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی قرآن شریف لرا ته فرمایا پیغمبر علیه السلام چې ما د ځان نه جوړ کړل دا کتاب فعلی اجرامي نو بس په ما باندې هغه سزا او هغه جرم دا غیله او زه بیزار اندهاغنا او خلاص اندهاغنا چې جرم کوي تاسو هغه لرا زما د عمل بدلا او ما ته ملاویږي او تاسو د عمل بدلی با تاسو ملاویږي او یا یو قول دی چې ام یقولون افترا دا د نوح علیه السلام د قوم سره وابسته دی هغه داسې وي چې نوح علیه السلام د ځان نه دا پیغمبري جوړ کړي ځان داسې پیغمبر وي نعوذ بالله خدای نه درالې کړي نو ته دا وایي چې کدا ما پیغمبري دا داو په دروغ کړی نو ګناه به ما ته ملاويږي تاسو نه ملاويږي واوحي الى نوح انه لا يؤمن من قومك او وحي را نازل شو په طرف د حضرت نوح علیه السلام باندې چې په تحقیق سره شان دادي هرګز ایمان نه راوړي په دې قوم ساکي لیکن په تحقیق سره هغه څوک چې ایمان راوړي دي چې هغه اتیا کسان دي باز دغه دي نور نه راوړي فلا تبتئس یعنی فلا تحزن پس د غم مکو په هغه سبان دي چې کوي دوی هغه لرا بما كانوا يفعلون من عداوتهم معك دا دې چې تاسو سره کوم دښمنی او کوم سپکې سپوري شروع کړی دي کنه الله تعالی بس ته غم مکوا زو له علاج کوم خو دومره یو کار وکړه چې عذاب را روان دي او هغه عذاب د طوفان په شکل کې را روان دي اسمان به راوري او زمکه به هغه به چې کوم نه را اوچتای دومره وبشي چې بیا باغې کې څوک ګرځېدې نشي او نه بچ کېدې شي نو یو کیشته جوړه کا دا الله په حکم باندې او باغې کې وتا اوستا ملګری چې کوم نه هغه د نجات ملاوي نوح علیہ السلام دا الله په حکم باندې کیشته جوړول شروع کړل کا نو باغې کې هم غب شروع کو نعوذ بالله نوح علیہ السلام ته وی یا نوح صرت نجارا بعد ان كنت نبيا نعوذ بالله مکه پیغمبر وی ایو ترکان شوه نوح علیہ السلام هغه د الله په حکم باندې عملو کو کیشته یې تیار کړه تقریبا 300 غزه اوږده او 50 غزه پلنه او 13 غزه دنګه او دا 3 جالو سمندري غټه کیشته و او بیا الله رب العالمین چې کوم دینو نوح علیہ السلام ته حکم کړو چې کله د تنور نو بر اوته نو دا به علامه چې بس طوفان راتلو والا دی تنور څه شی دی یا هو تنور دی وجه الارض د مقدس مکنه او یا تنور هم دغه تنور دی پښتو کې موږ کوم تنور د ډوډو یادو نو تنور عربی کې تنور او پښتو کې تنور او اردو کې تندور او تنور هغه ته ویل کېږي دا اشتراک د لغاتو دی دا په کوفه کې یو تنور بهرحال هغه ټیم راغی او چې کوم نه اسمان اوبر او ورولې او اسمه کې چې کوم نه ډېر کړي نوح علیہ السلام او داغه ملګری ټول په کشته کې سوار شو په 10 رجب باندې نوح علیہ السلام کشته د ورسور شد الله په حکم بسم الله مجریها و مرساها ان ربي لغفور رحیم او بیا دا کشته ګرځیدا باغ طوفان کې او باغ وبو کې شپږ میاشتې روانه وه نو رجب نبی شعبان رمضان شوال ذوالقعده ذوالحجه او 10 محرم چې د عاشورې ورځ و نبی الله رب العالمین طوفان تل کو او هغه لری کو او دی په جودي غر باندې چې کوم نه پاغي باندې یعنی سټي وکړه پاغي باندې کې ناستا او نوح علیہ السلام دا حکم چې تو ستا ملګری او دا څومره چې نور حیوانات دي د انسان د ضرورت مطابق دا غینه یو جوړه واخله ځان سره وګوره دوه قسمه زناور دي یو هغه دي چې وبو ته سنوي نو دا غي هو چې دا وړو ته محفوظ کولو ضرورت نشته
یا داسې دي چې حشرات الارض دي دا غین ضرورت نشته خدا کوم چې پالتو جانور ورته وي غوا ده میخه ده ګډه ده بیزه ده دا خو د انسان ضرورت دی انسان بغیر د دې نه بود و باش نشي کولی او شی به ټول خرابېږي ښه ځکه تاریخي روایاتو لیکلي دي چې د ټولو نه کم دنګ غرو کوه همالیا او یا د هغه وخت نور کم غرونه نو د هغې نه هم 15 ګز یا 40 ګز اوبه بره روانې وې ښه او په هغې کې نوح علیه السلام او د هغه ملګري او هغه ټول یعنی چې کوم دی نو هغه ځناور چې کوم وو نو هغه په هغې کې موجود وو او بیا چې کوم دی نو په هغې کې ګرځېدل او بیا په دې کې دا ټول انسانیت او دا ټول مخلوق چې کوم دی نو دا په هغې کې هغه ختم شو او د نوح علیه السلام کښتۍ چې وه نو دا روانه وه وی چې کله د بیت الله شریف ځای ته ورسېده بیت الله شریف الله تعالی په خپلو قدرتونو سره هغه اوچت کړی چېرې طوفان یې متاثره نه کړي بیت الله ته نه الله تعالی اوچت کړی و نو چې کله دا کښتۍ هلته ورسېده نو هغې چې کوم دی نو د بیت الله شریف د هغه موضع نه لکه مونږ تاسو کتابونو کې وایو چې بیت الله دا د دغه عمارت نوم نه دی ښه بیت الله د دغه ځای نه واخلې تر د بره پورې دا ټوله فضا دا هم بیت الله دی او دا هم قبله ده جاز کې سړی رواني نو بیا وایي متوجها الی جهت الکعبة الشریفة الله اکبر حرم کې بیت الله خو لاندې پاتې شوي خو هغه فضا او هغه هوا یې شته ښه هغې ته یې مخ کړی یعنې لاندې خو یې نه مخ کړی نو بهرحال چې هلته ورسېده نو 7 چکرې کښتۍ د بیت الله نه 4 چاپېره ووهلې ښه طواف یې برابر کړو اوس دلته یو سوال دی او هغه دا دی چې دا طوفان چې راغی او په دې کې ټول انسانیت او ټول حیوانیت او ټول ذیروح دا ختم شو نو دا انسانانو خو کفر کړی و او چې کوم دی نو شرک کړی و نو حیواناتو څه ګناه کړی وه هغې پکې ټول غرق شو نو دا د انسانانو دپاره عذاب چې کوم ظالمان او کافرانو او د حیواناتو دپاره او د باقي مخلوقاتو دپاره دا طبعي موضوعه مفسرین دي لکه دا مونږ او تاسو روزانه ګورو چې رسپی مړ شو خر مړ شو دغه نو داسې عذابونه الله تعالی ورکړي خو بس طبعي موت دی نو دا طوفان د هغې دپاره یو طبعي موت دی بل سوال پکې دا دی چې 2 قسمه کفار یو خو هغه دي چې کوم مکلفین دي او بالغ دي نارینه او زنانه هغې خو کفر کړی دی خو دا کوم چې ماشومان بچي دي 15 سال نه کم نو هغې خو غیر مکلف دي نو هغې له الله تعالی ولې عذاب ورکړ نو هغې له عذاب نه دی ورکړی ښه ځکه الله رب العالمین د هغې توالد تناسل بیا بند کړ هغه شته کافران او نور یې نه پیدا کېدل او هغه شته ټول بلوغ ته ورسېدل د هغې نه پس بیا طوفان راغلی دی بهرحال الله رب العالمین چې کوم دی نو هغه عذاب او د نوح علیه السلام زوی کنعان هغه هم په کناره باندې ولاړو نوح علیه السلام ورته اوازونه وکړل چې یا بنی ارکب معنا خو هغه نوح علیه السلام سره پناه وانخېسته نو الله رب العالمین فرمایي مشرکین مکه او یهودیانو دې ټولو ته دا پیغام هم ورکړه دوی کله وایي نحن ابناء الله واحباؤه ورته وایه تاسو خو چېرته بالواسطه او پته نه لګي په سویم ځای د پیغمبرانو اولاد کې راځئ او هغه صلبي اولاد دی د پیغمبر ښه او د ابوالبشر ثاني زوی دی او د نوح علیه السلام برخوردار دی خو چې کله ایمان او عمل صالح سرمایه ورسره نشته نو هغه هم په هغې کې تباه او برباد شو هغه هم په هغې کې هلاک شو نو الله رب العالمین هغه واقعه هغه را نقل کوي فرمایي واصنع الفلک باعیننا ووحینا او جوړه که ته نوح علیه السلام دي کښتۍ لره باعیننا یعنی بحفظنا بله معنا پیدا ده باعیننا زمون د سترګو وړاندې نو الله رب العالمین خو د اعضاؤنا او د اجزاؤنا او د هغې نه الله تعالی منزه او مبرا دی معنا زما په نګرانۍ کې جوړه که او زما په حفاظت کې جوړه که ووحینا او زمونږ د تعلیم مطابق الله وي زه به ته ښودنه کوم نو ګوره دا ټول څیزونه دا د پیغمبرانو په ذریعې سره الله رب العالمین انسانیت ته ښودلي دي د کښتو او د سمندري د هغې چې کوم انتظامات د سورلۍ دپاره نو دا د نوح علیه السلام د هغې موجود دی بیا خلقو په هغې کې مزید هغې له شکلونه ورکړي دي دا پایه چې ده نن سبا ګاډي چې څومره ځي که ریل ګاډی دی او که هغه بل ګاډی دی او که موټر دی او که بیل ګاډی دی خو بنیاد د هغې د پایه نو دا پایه هم د حضرت آدم علیه السلام په لاس باندې الله رب العالمین هغه چې کوم دی انسانیت ته ورکړې ده داود علیه السلام زغرې او ټول جنګي لباس نو د هغې انتظام د اوسپنې څیزونه جوړول نو دا الله تعالی دا صنعت د هغه په ذریعې سره ښودلی دی انسانیت بیا وروسته هغې نه استفاده کړې ده
نو الله تعالی ته فرمایل چې وصنع الفلك باعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا او ته خبر مکو اے نوح علیہ السلام زما سره په بار د ظالمانو خلقو کې الله تعالی نوح علیہ السلام ته وی چې کوم ظالمانو بدمعشی کوله نو باز داغي سفارش یا داغي بارک ورته غږ نه کوي او زه پوهه شاو دوی پوهه شاو انهم مغرقون فتاقی سردی ډوبېدو والدي په طوفان کې غرقېدو والدي ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه او جوړول نوح علیه السلام هغه کشته لرد الله په حکم باندې او هر واره چې تیر بشه نوح علیه السلام باندې هغه سرداران د خپل قوم نسخروا من سخريه او مذاق پیدا نوح علیه السلام پورې بیسردا نجارا بعد ان كنت نبيا اول پیغمبر وی او دنه ترکان ټوټ شو نوح علیہ السلام ورته فرمایل چې چرتا سو مسخري کوي په مونږ پورې نو پس په تحقیق سره مونږ به مسخري کو پتا سو پورې تاسو پورې خندا کوي نو دا دارت لوټ کی دی ښه تاسو یو ټیم را روان دي فإنا نسخر منكم اليوم الغرق چې کله تاسو پړو کې دوشه او نوح علیہ السلام ته وی خاندل وای خو عجیب ده په وچه باندې طوفان دی ها ملک ټول وچ دی او وی چې کشته به چلو نو کشته په اوبو کې چلیږي په وچه باندې نه چلیږي موږ چې په علاقې ته نیر مقرر کړ چیرې د علاقې باندې ونیر راځي نو ډېر خلکو به خاندل وې دا موږ سره ډېر خلکو دا وعده کړې یعنی خبره ذهن نه خسته او بیا د څنګه خلک موږ ورته وی چې دا نیر په ټول علاقې باندې راځي خو تاسو دا کړې په هایټ دی او دا نه چې کم دی نو نه لاندې کیږي نو تاسو موږ یو ډېر کوه او په هغه ډیم دا غیر به د ازمکه سیراب شي او دا واټر لیول دا مو سر ټول برابر شي دا خویان سیستم به ټول ټیک شي نو هغې به ویل دا به کله او دا ګینې څه خبرې دي هغه چې کوم دی نو الله رب العالمین هغه نه ورته راوسته او هغه څنګه وکړی هغې ډیم نه انکار وکړو هغې ته محروم پاتې شو نوح علیه السلام ته ویل ښه کښتۍ جوړی او حالانکې اوبه موبه نشته په وچه باندې به کښتۍ ګرځي فإنا دغه مسخري وها فإنا نسخر منكم كما تسخرون نوح عليه السلام ته موږ په تاسو پورې خندا کو څه مطلب هغه جزاء د خندا به تاسو له درکو اسه پیغمبر چا پورې مذاق نه کوي او نه مسخري کوي پیغمبر خو نسخر منكم یعنی موږ بس تاسو دغه مسخرو بدله تاسو ته درکو کما تسخرون لکه څنګه چې تاسو مذاق کوي په موږ پورې پس د چې تاسو معلومه شي چې څوک دی هغه کس چې راځي هغه ته داسې عذاب یخزیه چې شرمنده کوي هغه لره په دې ژوند د دنیا باندې ويحل عليه عذاب مقیم یحل معنا ينزل او را نازلېږي په هغه باندې هغه عذاب دایمي پته ولګي کنه حتی اذا جاء امرنا تر دې چې کله راغی هغه حکم زمونږه امرنا یعنی به اغراقهم الله فیصله راولېږي چې بس نور ختم وفارت النور فار يفور جوش وهل جوش وهو تنور هغه تنور جوش وهو دا غین اوبر او بته نو ګره تنور خو د اور ځای نو چې د اور د ځای نه اوبر او بته خو کوه چې هر ځای اوب دي کنه نو یا تنور نه مراد دقه تنور دی ډوډو والا او یا فارت تنور معنا وجه الارض د ځمکه مخ نو چې کله د ځمکې د مخ نه اوبه راووتې نو بس پوه شي چې اوس دا جهان غرقېدو والا دی وفارت النور قل نحمل فيها وویل مونږ حضرت نوح علیه السلام ته چې سواره کته په دې کښتۍ کې د هر قسم ځناورونه زوجین اثنین جوړه دوه نر او ښځه نو دا خپل ملګري چې کوم دی او ورسره چېره دا نسل حیواني دا باقي پاتې شي واهلك او دارنګ خپل اهل لرا دې اهل مراد حام سام یافس او داغي بیبیانی دغه نه مراد وي دا خپل اهلو الا من سبق عليه القول لكن هرغسو زکه دا سام چې دی نوح علیہ السلام زوی دا بیا ابو العرب دی دا د عربو دا دومره پیدا وخت چې دی نو دا دغه اولاد دی او حام چې دی هغه ابو الحبش دی د حبشو چې څومره نسل دی نو دا د حام اولاد دی او دا ترکیان چې دی نو دا ټول د یافس اولاد دی هغه بیا خوار شوي دي او زیات شوي دي
الا من سبق عليه القول لكن هر غسوک چوڑان دی تیر شوی دے پاغ باندې وینا د الله رب العالمین چې الله تعالی فیصله کړی چې انهم مغرقون وګور هغه کسبه ځان سره چې کوم دې کیشته د نه راځي ومن امن خانزان سره هر قسم حیوانات جوړه جوړه راوخی جوا خپل اهل راوخی جوا ومن امن او چې چا ایمان راوړی خپل ملګرو کې هغه ځان سره راوخی جوا هغه ته نجات ملوي او الله تعالی فرمایي چې ایمان نو راوړی سره د حضرت نوح علیه السلام نه لکن لګو کسانو 80 کسان تاریخي روایت دي وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها نوح علیه السلام کیشته ته خطو قرآن حکیم مونږ ته وایي دونه سوچ کوئ سورلۍ ته ورخېږئ نو سوچ کوئ چې دا دومره غټه سورلي دا الله تعالی زما په قابو کې راوستې ده د دې دا ایندن د دې دا پټرول او د دې دا موبایل او د دې دا میټیریل دا پته نه کې چې کوم ځای کې دا الله تعالی پیدا کړی دی او نن هغه ټول الله تعالی بنایا هوا گاڑی او زو تناسم ښه پته نه کې چې کوم ځای به انجن په جاپان کې جوړي او یا چې کوم نه هغه په بل ملک کې جوړي او یا که دا ساروی دی او ته پې سورېږي نو الله تعالی وی سوچ وکړئ چې دا ساروی که بې قابو شو دا اوښو یا دا غویې نو بیا به زه څه په هغې باندې سوچ شم دا خو الله تعالی ما ته مسخر کړی دی نو دا الله نوم پې اخلی ښه او نن مونږ مسلمانان چې کله ګاډي ته خېږو نو مونږ به د شیطان نوم هغه پې چې کوم دی بعضې خلک اخلي هغه وخت کې هم ریکارډونه او هغه وخت کې هم چې کوم دی شیطانۍ پې شروع کړي موسیقي او که ګوزېږي نو بیا هم موسیقي ښه الله تعالی ودا سنا دا الله تعالی چې کوم دی دا غو نعمت شکریا ادا کوي وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها او فرمایل حضرت نوح علیہ السلام چې سوار شي تاسو په دې کشته کې بسم الله یعنی قائلین بسم الله مجريها دا سروایقه چې دا الله بنوم باندې روانې د دې کشته دي او بیا ټیکاو نیول د دې کشته دي مرساها کو ودریږي نه هم د الله په حکم او کروانیږي هم د الله په حکم په تحقیق سره پروردگار زما شه دي خامخا مغفرت کوونکی او رحم کوونکی دی په خپلو بندګانو باندې او دغه کشته چې ونه دا روانه او په دې سره په دې خپلو سورلو سره فی موج کالجبال په هغه چپو د طوفان کې چې هغه په شان د غرونو دومره چپې وي لکه د غرونو په شان دی د غرونو اوچتې اوچتې ونادى نوح ابنه اوس حضرت نوح علیه السلام خپل زوی دی بچی راوخېږه اوس دا زوی چې و نو دی چې کوم دی کافر و نو نوح علیه السلام ته خو الله تعالی ویلي چې ومن آمن او هغه څوک به راخېږئ چې چا باندې الله تعالی د غرق حکم نه دی کړی الا من سبق علیه القول نو بیا دې زوی ته ویلي چې راوخېږه لکه دی خو کافر و نو علما مفسرین وجه د هغې نه دی کافر خو منافق و مجاهر کافر نو منافق کافر نو د دې وجه نه نوح علیہ السلام هغه چې کوم دی بظاهر حالت ته ګورو نو هغه ته راوخېږه او هغه چې کوم دی نو معذرت وکړو وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها ان ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه اواز حضرت نوح علیہ السلام خپل زوی ته چې نوم یې کنعان وكان في معزل يا بني اركب معنا او دا کنعان په یو کناره باندې د دې کشته نه داسې یو ډډې ته چې کوم دی نو هغه ولاړو یا خدا ظاهري معنا دا وکانا فی معزل دې داسې په سایډ باندې او یا دا د وکانا فی معزل دې داسې په کناره باندې او من دین ابیه د پلار د دین نه داسې ډډه کړې وها کافرانو ته مایلو خو بیا هغه شفقت پیدلی هغه په نوح علیه السلام باندې غالب شو او ورته یې بچي راوخېږه اے زما بچوړیا راوخېږه سره زمونږ ولا تکن مع الکافرین نو یا خدا دا چې ارکم معنا یعنی آمن ورکم معنا ایمان راوړه او بیا موږ سره راوخېږه ځکه الله تعالی خو وایي چې مؤمن سړی به ورته خېږي نو ته ایمان راوړه د هغې هغه شرط برابر کا او یا باغ ظاهری حالت باندې چونکی شفقت پیدری به غالب شو نو ځکه یو ته راوخېږه او مکه هغه ته سره د کافرانو نه هو ویل دغه زوی د حضرت نوح علیه السلام سآوي الى جبل يعصمني من الماء سآوي اسین استقبالیه دی او آوي واحد متکلم صيغه ده یعنی الجأ زرد چې پناه به حاصله کمزو
په طرف دی او غر باندې هغه به حفاظت راکړي مال را دغه اوبو د طوفان نه. او فرمایل حضرت نوح علیه السلام چې نشتره لا عاصم اليوم من امر الله، نشتره معصوم، نشتره بچ. یا هو عاصم په خپل معنا دی یا عاصم په معنا د معصوم. نو که عاصم په خپل معنا یې بیا معنا دا ده چې نشته څوک بچ کون کې نن ورځ دا حکم د الله رب العالمین نه الا من رحم، لیکن هر غصوب چې رحم کی باغ باندې الله رب العالمین. نو الله تعالی چې څوک بچ کی هغه به بچ کیږي، باقی بل سره نشي بچ کېدی. او کافر ګره الله نه بچ کی. او یا لا عاصم اليوم، نشته بچ کړي شوی نن ورځ معصوم، کله فاعل په معنا د مفعول سره هم راځي دا حکم الهی نه، لیکن هغه څوک چې رحم کی باغ باندې الله رب العالمین. او د دې د پلار د دې د خبرې شروع دی هغه راوخه جا واغوي نه درخه جمخه. او په دې دوران کې وحال بینهم الموج فكان من المغرقين، او حائل شو پمن د پلار او د دوی کې یو چپه د طوفان نشد دا غډوبیدونکو نه په طوفان کې. الله تعالی دا فخرونه مکوي چې موږ د پیغمبرانو اولاد یو، چې خپل ایمان دی نه نبیا صرف په نسب باندې او صرف په نسبت باندې باغی باندې بیا نجات نشي ملاوي دي. وقيل يا ارض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي، وشبق میاشتهغه طوفان او باغی کې څنګه دا کیشته دا چلیدا. او بیا الله رب العالمین دا حکم راولې او ویل شو من جانب الله تعالی دا الله طرفنا چې ازمکه را کاغت دی خلو بولرا او ای اسمانه اقلعي بند کدا خپل وبو وګور ازمکه او اسمان الله تعالی او ډایرکټ آرډر ورکړه. دا ټول د الله مخلوق دی او دوی کې دومره فهم فکر او سوچ شته شعور چې دی خپل مولا پیژني او دا هغه آرډر پیژني. خاک و بادو آب و آتش بند ان با منوتو مرد با حق زند ان. دا خاوری او دا اور او دا اوبو او دا هر سچیری دا دا اللہ بندیان دیشا ما او تا تملخ کاری او دا اللہ بنی دا جوندی دی. دوی کی یو زندگی شتا دون زندگی او دون شعور او حیات چې باغی من خپل مالک پیژني، یعنی کنه پیژني بیا دا الله تعالی سره بارک تا کنه اعوذ بالله دغه محمد تعالی الله عن ذلك علوا كبيرا. ويا سماء اقلعي وغيض الماء، او کمشوی کوزشوی اوبو لاول حسن طوفان د غرونو د پاسه بیا ورو کمیدي اخر کمیش او فیصله وکړه شو د هغه کار ټول قوم هلاک شو. او برابر شو دغه کیشته علی الجودی بجودی غر باندې، جودی دیو غر نوم دی د عراق په خاور باندې او د ارمینیا په سرحد باندې. واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين، او ویل شو چې هلاکت دی او لريواله دي د رحمت الهی نه لپاره دا ظالم قوم چې کوم قوم بدبخت او نو هغه د الله تعالی د رحمتنا دا غي نه لري. ونادى نوح ربه، دیو جنې په دغه د عاشورې لسم تاریخ د محرم نوح علیہ السلام هغه روزونی ولا ملګرو ته یې روزونی سي. الله رب العالمین لوی مهرباني وکړو ظالم قوم برباد کو مونږ ته الله تعالی نجات راکړ. نو یونس علیه السلام دا هغه چې کوم دین هغه معاملات چې الله رب العالمین هغه ته نجات ورکړ او هغه د عاشورې ورځ او بنی اسرائیل ته الله تعالی د فرعون نه نجات ورکړ او هغه د عاشورې ورځ او دا چې اوس الله تعالی نوح علیہ السلام کیشته په جودي غر باندې کېناوله نو دا د عاشورې ورځ ده. ونادى نوح ربه، او آواز نوح علیہ السلام پروردگار خپل ته دعا وغوښته او ویل چې اے زما پروردگار په تحقیق سره زما دا زوی چې دی نو دا خو زما د اهل نه دی، دا خو زما د نسب نه دی، او تا خو ما ته ویلو چې واهلک خپل اهل ځان سره وخېجوه نجات به ورته ورکوم، دا هم زما اهلو او دی خو به غرق شو. او په تحقیق سره وعده ستا خو هغه رښتینې ده او په تحقیق سره ته چې هغه ډېر فیصله کوونکی د هغه فیصله کوونکو نه بهترینه فیصله کولو والی. خو یا الله زما د دې بچوړي څه وشو؟ خو فرمایله الله رب العالمین چې نوح علیہ السلام په تحقیق سره ستا دا زوی چې دی لیس من اهلک، دا ستا د اهل نه نه دی ښه، د ده چې کوم دی هغه عمل او هغه نظریه غلطه ده او ګنده ده. لیس من اهلک نو ګوره پته ولګېدله چې اخوت اسلامي هغه چې کوم دی د عقیدې او د نظریې په بنیاد باندې دی، هغه صرف په وطنیت باندې یا صرف چې کوم دی هغه په نسب باندې یا صرف په قبیله باندې او په رشته باندې نه دی ښه. یعنې که دغه وی
بیا به د بدر او د احد په میدانونو باندې صحابه کرام کورونو باندې او په پلارانو او په بچو باندې توري هغه یې بنه راخلي دغه جنسب خو یو وطن یو جبه یو او صرف دا چې عقیده یو نه وخه نو قوت اسلامی هغه در حقیقت د عقیده په بنیاد دی انه ليس من اهلك وګور الله تعالی ډوره جسم نه خارج کړ وې دې اړو ستا په اهل کې دی نه وانه عمل غیر صالح فتحقیق سره نو ظاهر انه عمل دی یو عمل نه دی خو عمل نو انه عمل یعنی ذو عمل دی خاوند داسې عمل دی غیر صالح چې صالح نه دی عمل ټیک نه دی کردار غلط دی او یا انه عمل یعنی ان عمله دی یعنی دا کردار چې دی نو دا ټیک نه دی یا اول کې تعویل کو یا ثانی کې تعویل کو یا حمل صحیح کی فلا تسأل لما ليس لك به علم بس سوال مکو نوح علیہ السلام دها غسیس چې نشته استاد بار باغی باندې علم او پویا پتاقی سره د نصیحت او وعظ کوم تا چې شیت من الجاهلین دنا واقفنا الله تعالی ورته ځان نا واقف کاوما بلکې ځان واقف کها نوح علیہ السلام پوهه چې دا الله تعالی ماته عتاب وکړو او زورنه راته بده باندې وکړه چې ما د دوی لپاره درخواست کولی وکړو دې وجنا حدیث شریف کې راځي چې قیامت کې کله دا ټول انسانیت در بدلی او بیا وی چې حساب کتاب نه شروع کیږي او هغه حدیث د شفاعت وی به راځي چې را چاله لاړ شو چې الله تعالی موږ سره حساب کتاب شروع کیږي جهنم لدی لاړ شو چې کم از کم حساب وشي کنه اول به آدم علیه السلام لذي هغه وته معذرت کی هر نبی لذي هر یو به خپل معذرت کی نفسي او خپل معذرت ورته پیش کړي نو حضرت نوح علیہ السلام بدا معذرت پیش کړي خاجمانه یو دعا الله نه غوښتلې وا او زه باغی تر اوسه پورې استومانه یم باغی باندې اوسه پورې خفایم او نادم یم زه الله تعالی د نشم مخې کېله ان الله تعالی په جلال کې دی البته تاسو بل پیغمبر حواله ورکړي او په اخر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم له خبر راشي چې کله ټول انسانیت هغه لورشي نو پیغمبر علیہ السلام فرمایي دا الله رب العالمین ته سفارش وکم چې یا الله دې مخلوق سره حساب شروع کړي نو وی دا الله تعالی ته سجده باندې پرې وله او داسې حمدونه او تعریفونه ووام چې الله به ما تراغي القاء او تعلیم راکړي نو الله تعالی به ما ته आवाज وکړي چې ارفع یا محمد راسك سر مبارک دې راپور تکا او صل تعطى واشفع تشفع ته غواړه زما در کوم ته سفارش کوه زما قبولوم خبره سره وې دا بار کوم چې الله دا مخلوق ډیر تنگ شوی دی او حساب سره شروع کړه هر خوا چې نو بیا به حساب کتاب شروع شي دي دوی شفاعت کبرا نوح علیہ السلام بدا معذرت التم پیش کړي نوح علیہ السلام سوي او فرمایي نوح علیہ السلام چې ادم پروردگار په تحقیق سره د پناه غواړم پتا سره د دې خبره نه چې د سوال کوم ستانه او غواړم ستانه هغه شی چې نشته د مال لپاره پاغي باندې علم او پویا و الا تغفر لي وترحمني یعنی ما ته دا خبره نو معلومه چې ګینه دې په اهل نجات کې دې کنه دې کنعان ته نجات میلاویږي او کنه نو یا خود کې دې منافق کلمه ویلا ما ته د باطن څه پتا او یاد دا چې ما ورته وی چې ایمان راوړ او بیا داخل شه خو بهرحال ظاهري سوال خدا وشي داخل شکیشته د دې باندې الله رب العالمین ورته عتاب او زورونه وکړه د حسنات الابرار سیئات المقربین په بنیاد الله تعالی د خپل پیغمبرانو وړه خبره هم رانی سیخه و الا تغفر لي او کچرتا بخششونو کیا الله ما ته او رحم دیونو کما باندې نشم مزر تاوانیانونا قیل یا نوح اهبط بسلام منا ویل شو چې نوح علیہ السلام کوشتو د دې کشتینا اهبط انزل من السفینه طوفان ختم دی لاندې لاړ شي په سلامت یا سره زمونږ د طرفنا او په برکتونو سره پتا باندې او په هغه جماعتونو او امتونو باندې مم معك چې کوم سرستانه دي یعنی فی السفینه دم برکتی او استاد عملګری ټول برکتی الله تعالی ټول اوس بنسل انسانی د دوی نه خوري باقي ټول شی ختم دي و امم سنمتعهم او نور جماعتنا او قومنا دي چې زرد چې فائدہ ورکومږه هغه یعنی په دنیا او بیا به ورسیږي هغه تر موږ طرفنا عذاب درناک یعنی په آخرت تلک من انباء الغیب او الله تعالی فرمایي چې دا یعنی چې کوم ده تذکیر بایام الله او دا واقعات د من قبلکم الله د دین رسالت محمدی ثابت شخه
دغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته دا واقعات من عن چا بیان کړل هغه کتاب نه دی ویلې تعلیم د چا نه دی زده کړي د مکه مکرمه نه بار تل نه دی نو په وړوالي یو څو سفر کړي دي دوا د ابو طالب سره په ډیر ماشوم باقي د مکه مکرمه نه بار نه دی او مکه مکرمه کې نه مدرسه شته نه یونیورسيټي شته نه استاد شته ټول امیین راغون شوي دي او دا منو عن ټول قصې د نوح عليه السلام بیان کړداولې ځکه دا وته وحي راغلی دا او وحي چې چا درازي نو هغه د الله تعالی نبی او رسولي وې دا چې کوم بیان شو یعنی تلک الاخبار دا کوم واقعات ته بیان شو نو دا خبرونه د غیب دي چې موږ وحي کو د دې په طرف ستابه اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما كنت تعلمها نبی ته چې تعلم به بدی خبرونه باندې نه تو او نه قوم ستا وړاندې د دینا چې مار ته بیان نو کړي تاسو به خبر نه وي نو بس صبر کوا فاصبر على تکذیبهم مثل نوح الله وی د خپل قوم په تکذیب داسې صبر کوا لکه نوح علی السلام نه نیم سو کار تبلیغ وکړه او د قوم بازیتونی صبر وکړه او په تحقیق سره انجام کار چې دین دا د پاره د متقینو پرهیزګارو دي نتیجه با هغه دای چې مصدقین بغټي او مکذبین هغه د بارا بایلت وی و الى عاد اخاهم هودا او صلی الله تعالی بل واقعات هود علیہ السلام ذکر کی مخکې تیر شوی دی اتمه سپاره کی او بعد باقی کې اضافات یا باقی کې کمې زیاته هغه په قرآن حکیم د خپل حکمت مطابق ذکر کړی نو لګلې موږ په طرف د عادیانو باندې رور داغي حضرت هود علیہ السلام قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره ان انتم الا مفترون نه تاسو الا مفترون لكن تاسو دروغ جوړوي په الله رب العالمین باندې تاسو چې شرک کوئ نو دا په الله دروغ وایي کنه او اذا ما قوم لا اسالكم عليه اجرا ان اجري الا على الذي فطرني معنا خلقني زما مزدوری په حق ذات ته جزای پیدا کړی او نو داسنه خلق وی ماشوم او شنو مولا سکیدو فطرني معنا خلقني هغه ذات جزای پیدا کړی دا هو خالق نه دا هو مخلوق نه افلا تعقلون آیا پس تاسو د عقل نه کار نه اخلئ ويا قوم استغفروا ربكم او اذا ما قوم بخشش غواړی تاسو د پروردگار خپلنا او بیا توبه وباسئ په طرف د الله رب العالمین باندې دی باندې قحصالی راغلی و کفر او شرک نه پرې خو نو قحصالی پر راغلی و نو دی فریادونه کولو دردمندو هود علیہ السلام وتوی سم شي نو الله باندې باران کی کنه یورسل السماء علیکم مدرارا را نازل وکي الله رب العالمین اور او بوري اسمان الله رب العالمین بتا سبحان نے پر لپسی مدرارا معنا متتابعا او سیوا وکي تاسو الله رب العالمین اغه طاقت فلرا الى قوتکم قوتا مضمومه الى قوتکم دا سمرا مالی جانی طاقت چې مده دی خاصم باډي بلډر الله و نورم تاسو غوړاو ځړ کیتا خالق ایمان امراوړ او مگر دی گئے او ما وړي گئے تاسو مجرمین چې تاسو جرم کوونکی او شرک کوونکی هو ایلوی چې یهود علیہ السلام تاخرات لندې کړي مونږ ته بیناتن یعنی بدلیل علی التوحید نعوذ بالله دې توحید خبره کوي او دلیل د سره نشته او نه یو مونږه نو هود علیہ السلام ورته بت پرستی مکوي نو دی ورته و ما نحن تارکی الہتنا عن قولک او نه یو مونږ پرې خودن کې د خپل بوتانو او د خپل خدایانو استاد وینا د وجنا عن قولک یعنی به سبب قولک او نه یو مونږ استاد پر ایمان راوړون کې استاد پیغمبرای باندې ان نقول الا تراک نعوذ بالله ذات چې کوم خبرې کوي کنه مونږ یو شان روان یو ته بل شان روانه ښه وېدات زمون د بوتان ودا دوی خیرو ولې د دوی آزار پتا پسې در پسې شوه دي نو په دماغو کې نعوذ بالله ډش شوه دي ښا لیونه شوه ان نقول الا تراك بعض الهتنا بسوء مونږ خو نه وایو لکن دا خبره ده چې در پیښ شوه دي تا اعترا يعتري یو شی وړاندې کېدل تا تر وړاندې شوه دي هغه بعضی معبودان او هغه بعضی چې کوم دي بوتان زمونږه بسوء فبدای سره یعنی اصابک الجنون پتا باندې لیوانتوب راغله ده دماغ دل خراب کړی دي تدګه ناشنا خبرې کوي وہ فرمایل حضرت هود علیہ السلام چې په تحقیق سره گواه کوم الله رب العالمین لرا او تاسو گواهان شئ چې په تحقیق سره بیزار ایم ده هغه چې تاسو شریک وای ما سوا د الله رب العالمین نه منم تاسو د بت پرستی
او کتا زما ته وای چې را داشل بو کو نو لازم آزاد فکیدونی جميعا تدبیر جوړ کړئ زما خلاف ټول په جمع باندې ثم لا تنذرون او بیا مهلت مرا کوي ماته یو سکند مال مهلت مرا کوي لازم آزاد لا تنذرونی په تحقیق سره او دا دونه مضبوطی خبرې ولیکو زګای کوم ایک په یوازې چې انی توکلت علی الله په تحقیق سره زما باور په الله رب العالمین باندې دا چې هغه پروردگار زما دی او پروردگار تاسو دی او نشته یو زنده سر په دې مقدس مکه باندې الا هو اخذ بناصیتها لكن الله رب العالمین چې دی رانیول کې دی تندید هغه لرا څه مطلب دا ټول حیوانات انسانان او دا څومره زنده سر چې دی دا د الله په کنټرول کې دی دا تاسو په کنټرول کې نه دی او په تحقیق سره پروردگار زما چې دی علی صراط مستقیم هغه په غلار نه برابر باندې دی څه مطلب چې زه په دغه نه غلار روانم سیده به الله طرف ان شاء الله د دې نه بل خوانه ده فإن تولوا نو پس کچری دی مخواړی نو پس په تحقیق سره تو یعنی فقط ابلغتکم یعنی فقل تو تداسي وایا چې په تحقیق سره ما تبلیغ کړی تاسو ته هغه پیغام چې زرا لېګل شیم باغې سره په طرف تاسو باندې ويستخلف ربي قوما او رسل براولي زما پروردگار یو داسې قوم لره چې هغه په ما سیوا تاسو نه تاسو خدای په تباہ او برباد کی بل قوم برا پیدا ولا تضرونه شيئا او تاسو ضرر نشي او رسول الله رب العالمین دا د هیڅ یو سیف ولا تضرونه شيئا دا شيئا دا صفت ده د پاره د مفعول مطلق محذوفه دا مشهور سوال لې چې مفعول مطلق واغی چې فعل باغی باندې مشتملی د قبیله د اجتماع د کل په جزء باندې او تضرونه دا په شی باندې مشتمل نه دی ضربته ضربا کې استعمال دی لیکن هو نشته نو ظاهرا نشته خو تقدیرا نشته ان لا تضرونه ضرا قليلا دا شیئا په معنا د قلیلا سره دی او دا صفت ده د پاره دا غضرا او دې کې شک نشته چې لا تضرونه دا په ضررا باندې مشتمل دی نو ضرر نشي رسول تاسو الله رب العالمین تا لکون ته تکلیف هم دا بد الله تعالی څه نقصان وکړي په تحقیق سره پروردگار زما چې هغه په هر یو څه باندې حفیظ نگران دی ولما جاء امرنا نجينا دق مناظره ومباحثه شروع اخر د عذاب الهي غوخ راغی المكذبين انجام ته رسیدو ټیم راغی هر کله چې راغی هغه حکم زمونږه امرنا ان عذابنا یا امرنا بالعذاب نجات ورکومږه حضرت هود علیہ السلام ته او هغه خلکو ته چې ایمان راوړل سره حضرت هود علیہ السلام نه تاریخي روایت کې راځي 4000 کسان او باقي ټول قوم هغه مشرک او کافر دي هغه ایماندار خلکو ته الله تعالی نجات ورکړ هغه مهرباني زمون سره او نجات ورکومږه دي ته دا عذاب سخت ترين وتلك عاد جحدوا وصلى الله تعالی مشرکین مکه ته وي چې کله تاسو سیر کوئ شام ته ځئ تجارتونو له د حجاز نه شام ته ځئ یا واپس راځئ نو په لار کې د عادیانو سمودیانو دا بستۍ وګورئ کنه د هغې هغه کندرات او د هغې هغه چې کوم دی آثار د هغې نه تاسو عبرت واخلئ وتلک عاد او دق عادیان دي کم قرآن حکیم چې ورته اشاره کوي معنوي چار چاپېره تاسو چې ځئ نو هلته ګورئ نو دغه عادیانو چې دوی انکار کړو د آیاتونو د پروردگار خپلنا او دوی نافرمانی کړو د رسولانو د الله تعالی نه او دوی تابعداري کړو امر کل جبار عنید دا هغه حکم د هر هغه جابر او ضدی سړي عنید ضدی عناد عنید معنی عناد کوونکی د پیغمبر خبره نه منله او د زدبازانو خبره منلې ښه د جبارانو او د بدمعشانو خبره منلې د ټول قوم واتبعوا في هذه الدنيا لعنه او ورپسې کړه شپدي عادیانو پسې بدی ژوند دنیا باندې لعنت او پورز د قیامت باندې هم لعنت ويوم القيامه دنیا کې لعنت آخرت کې لعنت خبردار په تحقیق سره عادیان چې دي کفر کړو د پروردگار خپلنا الا بعد لعاد قوم هود خبردار د رواله د رحمت الهی د بار عادیانو چې هغه قوم هود علیه السلام دي